دا ګبینې هغه ورځ د 6000 روپو اخیستی دی. نو اوس تاسو په خپله وګورئ په قرآنونو قسمونو باندې دا ګبینې خرڅ کړی دی او وایي چې دا اصلي ګبین دی. نو دا وینا ده چیني ریټو. بس نن په دې ولاګ کې زه ستاسو سره داسې 3 ساینټیفیک طریقې شیر کوم چې په هغې باندې تاسو په دوکانونو کې چې کم ګبینې یا په کور کې چې ستاسو سره کم ګبین دی هني هغه تاسو چیک کولی شئ چې دا آیا پیور دی او که چیني پکې مکس کړی دی او په تا باندې دا خرڅ کړی دی. ساينس دروغ نه وي او داسې 3 ساينټیفیک طریقې دي چې په هغې باندې تاسو دا کور کې چیک کولی. ټیسټ نمبر 1 د سالوبیلیټي ټیسټ. اوس په دې ټیسټ کې به څه کېږي چې زموږ سره ریل هني چې دا هغه ډېر زیات ډینس دی. تاسو اوس د اوبو ګلاس راواخلئ او ګبین چې دی هغې ته داسې لږ شانتې ور واچوئ. نو ګبین به ډایرکټلی چې دی د هغې په یخ کې چې دی کینی زه د هایر ډینسټي د وجې نه. نو که دا ګبین په اوبو کې زر حل کېدو نو مطلب دا چې دا څه دی ګبین نه دی دی تاله چیني زر کړي. اوس دویمې ټیسټ دی د ابزارپشن ټیسټ. اوس ابزارپشن ټیسټ مطلب څه دی د ریل ګبین چې دی هغې به سرفیس ټینشن ډېر زیات سیوایي. مطلب دا چې په دې کې به د اوبو کانټینټ ډېر زیات کمی. نو که تو یو پیپر راواخلې یا یو کپړه راواخلې او په هغې باندې ګبین داسې لږ شانتې ور واچوې نو که هغه پیپر لون شو نو مطلب دا دی چې په دې کې د اوبو کانټینټ چې دی شته دې کې اوبه اچولې دي یا څه چیني څه څیزې پکې اچولی دی د اوبو کانټینټ پکې سیوا دی. او که دا په پیپر باندې دقه شانتې پروت او هغه پیپر یې نه لمدو نو مطلب دا چې دا ریل ګبین دی. درېیمې ټیسټ چې دی هغه ډېر زیات د پیورټي او ډېر زیات سټرانګسټ ټیسټ چې هغې ته وایي د پلیم ټیسټ. ریل هني چې دا هغه پلیمیبل دی هغه اور نیسي. نو که تو ماچس چې دی لږ شانتې ډیپټ کې په ګبین کې او هغه ماچس تیلی چې دی تو بیا ووهي نو که اوس هغې اور کوو نو مطلب دا چې دا ګبین څه دی ریل دی. او که اور یې نه کوو نو مطلب دا چې په دې کې واټر کانټینټ شته د دې د وجې نه چې دی هغه اور نه بلیږي هغه ماچس تیلی نه بلیږي. نو دا درېیمې سټرانګسټ ټیسټ دی چې په دې باندې تو پل کور کې د ریل او د فیک هني ډیفرنس چې دی معلومولی شي. اوس ساینس زموږ ژوند اسانوي. داسې طریقې موږ ته ښایي چې زموږ ژوند پکې اسان شي او زموږ د هیلت خیال ساتي. اوس نن سبا په مارکیټ کې چې دی د اوبو کانټینټ دی پکې د هغې نوم څوک نه دی خو داسې کیمیکلز پکې میلاوي چې هغه د صحت دپاره ډېر زیات خطرناک دي. د خپل صحت خیال وساتئ او بل دا چې دا ویډیو لایک کړئ او زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. اوس که ستاسو سره کور کې ګبین یي نو د 3 ټیسټ کې یو ټیسټ چې دی په هغې باندې اپلای کړئ او ما ته په کمنټ کې ووایئ چې تاسو کوم ټیسټ دی اپلای او د دغې ټیسټ ریزلټ چې دی هغه ما ته په کمنټ کې ووایئ. تھینکس فار واچینګ.